السلام علیکم ڈیئر سٹوڈنٹس یو تل بیا تاسو ټول ته په خپل چینل کې هر کله وایم نن چې موږ کوم ټاپک کوو هغه دی ډیمونستریټیو پرونون دا چې دا کم کم دی او دا کومو موکو باندې استعمالیږي خو ډیئر سٹوډنټس دا ټاپک شروع کولو نه مخکې تاسو ټول ته ریکوست کوم د التجا کوم چې کته تاسو اوسه پورې دا چینل سبسکرایب کړی نه وي نو دا خامخا سبسکرایب کړئ او خپل فرینډ سره هم شیئر کړئ تاسو ما سپورټ کوئ نو زه به ټرای کوم کوشش وکوم چې تاسو ته په ډیلی بیسس باندې یو یو ویډیو راوړم نو راځئ خپل ټاپک شروع کوو ډیمونستریټیو پرونون موږ سره صرف څلور دي یو دی موږ سره دیس بل دی دیټ بل ور سره دی دیز او څلورم دی دوز دا موږ اله استعمالو چکل مونگا یو سیس طرف تا یا یو انسان طرف تا اشارہ کو دیس چی دے دا چکل مونگ یو کس تا اشارہ کو نو دا حالا مونگا استعمال ہو خدا کس چکم دے یا دا سیس چکم دے چا طرف تا چی مونگا اشارہ کو دا چکل مونگ سرا قریب وی مونگ سرا جخ پی مونگ سرا نیر وی دین علاوہ چکل مونگا دیرو سیزنو طرف تا اشارہ کو او اغا مونگ سرا قریب نیر وی را سرا نو بیا اقوی دا پارا مونگا دیز یوز کوو چکل مونگنا یو سیز لری وی او اغا طرف تا مونگا اشاره کوو او اغا سیز هم یو وی سنگولر وی نو اغی دا پارا مونگا دیت یوز کوو او چکل مونگنا سیزونا لری وی او اغوی دیر وی بیا اقوی دا پارا مونگا دوز یوز کوو فار اگزامپل دا ماسرا یو پین دے او دا ما سره قریب دی نیر دی را سره جوخ دی را سره نو که دی سره تزه اشاره کهو ما نو تازه تبا وای ما چه دیس ایز اپن نو چه کلا بونگ سره یو سیز نیر وی یعنی چه جوخ دی را سره او آغا یو وی نو آغا دا پارا مونگا دیس یوز کهو او کچر تا ما سره پیدونا دیر وی او آغا ما سره نیر وی یعنی جوخ دی را سره نو آغا دا پارا بیازه دیس یوز کهو ما دیس آر پنز یار ساتے چې دیز نه پاس پچ کم ورب وی هغه به هم تاسو پلورل کې لګوي او چې کم ور سره نون وی هغه به هم پلورل کې لګوي لکه آر دا پلورل د پاره یوتی کی دیز آر دا چې کم پن دی دا پن نه دا بیا تاسو لري کې پن دا دیز آر پن دا هم د څه کدا پن چرته یو وی خو معنا لری لګ پروت وی نسب ورته اشاره کوم چې دات از ا پن خو کچرته پندونه معنا لری وی او لگ دیر وی نو بیا پا زی شرا ور تکو ما او وائم با چه دوز آر پینز دا فار اگزامپل که تاسو چرتا بازار کے یو ملگری سرا یو فرینڈ سرا ولاڑی ہے او تاسو تا یو کس راشی آغا تاسو ٹیچر وی تاسو آغا سرا ملاو شے روک دوڑ ور سرا اوکے نو تاسو را آغا ٹیچر پوس ولاڑ دے جوخت در سرا نیر دے در سرا نو تاسو آغا فرینڈ تا دا دے انٹروڈکشن دسی بکوئے چه دیس از مائی ٹیچر کچر تا اگر ٹیچر دا دووی یا دریوی یعنی کہ یو نزیات وی پلورل وی نو تاسو باور دوائی چی دیز آر مائی ٹیچرز خو کتاسو تا چرتا یو ٹیچر یا ٹیچر راشی یو تاسو پل فرینڈ سرا ولاڑی ہے او پا آگ وقت کی تاسو دا دی ٹیچرز انٹرڈکشن دی پل فرینڈ سرا او نکے او دی کل لاڑشی نو بیا تاسو ناغا فرینڈ تا پوس او کی چی دا سو کو نو تاسو با آگا فرینڈ تا وائی چی دیٹ واز مائی ٹیچر دا ولی چې هغه ټیچر اوس تاسو نه لرې لاړلو هغه اوس تاسو سره جوخت یعنی نیر نه دی او همداسې که چرته هغه ټیچر ډېر وي دوه وي درې وي او تاسو نه لاړ شي بیا تاسو ته هغه ملګری یا فرینډ وایي چې دا څوک نو تاسو به ورته وایي چې دوز ور مای ټیچرز زه امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوئ اوس بلا خبره یاد ساتئ چې که چرته دا څلور واړه ناون سره استعمال شي یعنی دینا پاس ډایرکټ یو ناون یوز شي نو بیا به دا پروناونز نه وي نو دې ته بیا موږ وایو ډیمونستریټیو ایجکټیو فار اگزامپل که زه وایم دیس ټیچر نو دیس نه فورا پاس ناون یوز شو دا موږ سره دیس دلته ایجکټیو دی پروناون نه دی که زه وایم دوز پینز نو دوز نه پاس فورا ناون یوز شو یعنی کې پینا نو دا دوز دلتا مونگ سرا ایجیکٹیو دے نا کے پرونون کزوے ما دیس پیوپل
نو دیس چکن دل تک دے دا منتر ایجکٹیو دے نا کی پرناؤنا دیٹ بوائے دل تک دیٹ منتر ایجکٹیو دے نا کی پرناؤنا پرناؤن با آل تویچ دا کلا زان نا استعمال شی یعنی کہ دینا پاس فورنا ور برا شی ناؤن ورسرا یوز نشی فار ایگزامپل دیس ایز ا پینا دل تک اگرے چی دیس نا فورن پاس ایز یوز شو او ایز یو سشے دے ور دے These are my friends. Danta these na past foreign verb use shwe de yani ki are. No danta chikam these de dasara foreign noun na de use shwe. Na de matlab da de che da tashe de danta da pronoun de. That is a man. Danta ugore that na past foreign is use shwe de noun versara na de use shwe na da pronoun sho. Those are cars. دلتا ہم چکم دوز دے دینا پاس فورن آر یو چوے دے او آر یو ورب دے نا کے ناؤنا دلتا ہم چکم دوز دے دا پرناؤن دے نا کے اجیکٹیو اوز پا مونگا دا دے یو سو اگزامپل اگو روا تاسو دا اگزامپل پا غور سر اگو رے او اندازہ لگوے چی دا ڈیمونسٹریٹیو پرناؤن دے او کا ڈیمونسٹریٹیو اجیکٹیو پہلا اگزامپل دے مونگ سرا دیس ایز ا چیئر دلتا اگرے چکم دیس تے دا ڈیمونسٹریٹیو پرناؤن دے بولے دینا پاس فورن ایز راکلے دے ایز یو ورب دے دا ناؤن ندے سیکنڈ ایگزامپل دے دیز آر چیئرز دلتا اگرے دیز پلورل دا پارا یوز شوے دے آگے نا پاس ہم ورب دے ناؤن ندے نو دلتا ہم چکم دا دیز دے دا ڈیمونسٹریٹیو پرناؤن دے دیٹ واز مائی ٹیچر دلتا چکم دیکھتے دینا پاس فورن وہ براغلے دے واز دلتا ہم دا ڈیمونسٹریٹیو پروناؤن دے اور دا لرے سیز دا پارا یوز کی گی لرے تمونگا انگلش کی وایو فار دیٹ مین واز مائی ٹیچر دلتا چکم دیکھتے دینا فورن پاس ناؤن راغلے دے یعنی کہ مین دلتا ہم چکم دیکھتے دا ڈیمونسٹریٹیو ایجیکٹیو دے فورتھ ایگزامپل دے دوز کارز آر ریڈ دلتا اگرے چکم دوز دے یو خدا لری سیز دا پار یوز شوی دے او لری سیزنا مطلب اغا دیر دی بل دینا فورن پس ناون یوز شوی دے یعنی کی کارز یوز شوی دی دلتا چکم دوز دے دا ڈیمونسٹریٹیو ایجیکٹیو دے دیس بک از ماین دلتا دیس نا فورن پس بک راگ لے دے او بک سشے دے یو ناون دے دلتا ہم دا ڈیمونسٹریٹیو ایجیکٹیو دے جی ڈیئر اسٹوڈینٹس داو ڈیمونسٹریٹیو ایجیکٹیو یا ڈیمونسٹریٹیو پرناؤن بارے کے ٹاپک زما امید دے تاسو ټول په دې باندې ډیر ښه پیش پئ تاسو ټولو ډیر مننه